باران ته وګوري څنګه وریږي ها ډیره خوندوره میله مو دنن وینې هیڅ کالی مې څونه لانده سول باران په دا وګړي کې دونه ډیر وسو چې بیخي یو مخ یې داسې لوند کماو چې راغلی یمه په بامیانو کې مې هم دونه یخ نه ده سوی لکه نن چې مې یخ وسو دا اوس یو ګړی. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. یو بل نوی بلاک ته شراغ لاس په دې هیله چې دنیا په هر ځای کې یاست روغ جوړ به یاست. بیا هم کابل او د چهار اسیاب ولسوالي. نو د چهار اسیاب ولسوالي ته زموږ د نن د یو ملګري سره راغلي یو. موږ د هغه میلمانه یو، هغه زموږ میلمه دی. نو وایي نن د خیر سره په دې ښایسته هوا او فضا کې چې شیر پخوو وایي قابلي در پخوو. نو دلته مو موټر ودروئ، د اوبو غالي تاول هلته ښایسته ځای دی، د وینې اخته دی هلته. نو چند میان مو واړوله، ډېره ښایسته هوا هم ده، اسمان هم وریځ ده، او دا ښایسته داسې د کوچنی رود ورته وایي، سیند ورته وایي، د دې غاړه ده. راځي اول له خیره سره اوړو هاخوا ته، نو د غرمې د ډوډۍ پلان لرو دلته. نو نوره ساحه خو وینې چې څونه ښایسته ده، دا به هم داسې لنډه در باندې ووینمه داسې ها. نو له هغه بعده بیا اوړو هاخوا ته، نو د دېګ پلان دی له خیره سره، دېګ اماده کوو. دغه شان چې دي دغه زما حق دی، وایي ته بیا راړی. دا یو خټکی دی او دا بل دغه دی. اوه دا بل خو نو اوبه ماشاءالله سړې اوبه وي. هغه دی خوش اماده کړي. دا خو هم پرې کېدل غواړي هر شی. دا هو تل به سي. هو پاستا یا بالا صحیح دی. دا ځای ونه ویشان بیا اماده کړي دی. وریجې اماده کړي هغه د ناست وریجې پرېولي، ارشد خان غوښه پرېولي. موږ به دا نور شیانو ته ځای کړو، ځای کړو. دا به ډوډۍ دی ونه د ناستې ځای مو نو دا هغه ځای انتخاب کړي. واه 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 ماشاءالله، داسې ځنګل رقم ځای دی، ځنګل دی. هغه دی ورته وګوره قبل پلو لپاره مو ټول شیان راوړي دي. خلال دی وڅکي ارتاوي دي او نور یې دا نور شیان دي. وریجې م خښتې سولې. وږې یو چې وګوله ډوډۍ وخورو. زموږ د اشپزۍ مسؤول نن څوک دی؟ نن ارشد خان دی. خیر پروا نه لري که دې خرابه کړم، موږ څه نه درته وایو. تشویش مه کوه، صحیح دی. د میلې دی خو چې هر رقم پوخ څه ښه خوند کوي نه. سپینه غوښه اول ورچی ارشاد وایي، وایي چې سپینه غوښه نه یې په کښې کې خوند نه کوي. وایي چې دومبه نه یې په کښې کې ولا قابل پلو چې وایي څونه غواړي د غونه خوند کوي. نو نن به وګورو د اشپزي چې دی څونه غوړ قابل پلو راپخوي. شاوخوا ټوله مکمل ځنګل دی، تک شین داسې ورته وګورئ. یو بغل ته اوبه، بل بغل ته ځنګل. ارشاد اشپزي م شروع ده. سپینه غوښه وراچي سخته خوندور بوی ولاړی. وله دومبې ته دې پیاز پسې ور واچول؟ واه واه څومره ښایسته ځنګل دی ورته وګورئ. داسې مکمل وریځ ده. باران شو. اوهوهو سخت باران شو. موږ لا ډوډۍ نه ده خوړلې، بیا باران شو. باران شو ورته وګورئ. ډېر ژر پخېږي. وګوره که ډېر لږ لږ لمده کړه. باران نور هم تېز شو راباندې. داسې میله به م نو تر اوسه نه یې کړې چې باران ووري او ته میله کوې. دا هغه در ته وګوره، وینې یې باران چې نه وینې. ډېر تېز شو. ډوډۍ فکر کوم د دې دا وځنډېږي، تر هغو پورې به دا خټکۍ وګورو چې څنګه دی، چې خوند یې وګورو د دې خټکۍ په دا باران کې. د کندوز خټکۍ په لندر کې دا ساحه چې ده، دا بیا د لندر په نامه ده. چهار اسیاب مربوط ده خو لندر یو نوم دی. دوی چې تر څوک
قابلی را تا آماده کی زبا مال داش در تو گرزی اجام داشت دو بو غاله د تکش نه نرم نرم باران ووریا یواری دیر تیس وس بیرت دست کراس دا صحابه ویون داشی تو گوریا و تالند خو آوری وسیم رخص تا د تالندی دیر شایستا زای دی ولا موږ نه کار په غمانو کرغي و غځایو ته ځو هغه ځایونه دسی چې ډیر شو سره ولي ډیر بیروبار می نو دغه ساحه اصلي خوان کې دا کلیوال ساحه دي د کابل دغه اطراف دي یعنی دا وس چاره ساو لسوالي ده للندر سیمه ده ما تر وسه پورې نه ول دلی دا زما اوله والي ده چې وینم و تاسو مم ودی ده بارانم بیا چیس ناشي ورته وګور یا د غره بغل یا اسمان ته وګورئ هېڅ درېږي نه باران ته وګورئ څنګه ورېږي ه ډېره خوندوره میله مو دنن وینه خې چې کالي مې څونه لانده سول باران په دا یوه ګړي کې دونه ډېر وسو چې بیخي یو مخ یې داسې لوند کمه وو چې راغلی یمه په بامیانو کې مې هم دونه یخ نه ده سوی لکه نن چې مې یخ وسو دا اوس یو ګړی چې باران وسو باد هم دی ډېر یخه ده هوا ډېره یخه ده ما فکر هم نه کوه چې دونه دې یخې دلته هوا نو د منظرې سه مو نن داسې ډېر خوند په دې اخیستی دی چې باران دی په کښې کې په دوبي کې تېر کال چې موږ راغلي وو پغمان ته په پغمان کې باران وو ډېر خوند یې راکړې نو سږ کال دا د په دې میله کې بیا هم له خیره سره د باران سره مناسب اوسو او هغه هم په داسې ګرمي کې یخ مې کېږي دا اوس باد راباندې لګېږي کالي او شان مې لانده دي یخ مې کېږي وینې اوس بیا لمر راوخته یا لمر دی یا خواته تر اوسه پورې خوندور باران او اوس لمر راوختی نو دغه دی فصله بارانه لمر راوختی باران اوس هم ووري د اوبو کې بته وینې یا نه باران ووري خو لمر راوخته یا فصله بارانه دا دی یا د لندر منظره موټر مو دغه دی ولاړ دی داسې په دوړو سومیه کوو چې باران یې پاکي دغه دی په ځنګلي کې د لمر ننداره باد خو وینې داسې دا شان داسې فشار ایښی دی دی ځنګله موږ د دېږم دغه وضعیت دی دا پټوسې مو راته اچولی دی دا لوند سو چوکۍ ته وګورئ څونه اوبه په کښې ولاړې دي دا د باران لا دلته هر څه بند هم دي مګر دونه باران سوی دی دا چوکۍ کې اوبه ولاړې دي هو ډېر دی اوس نو زردکې یا خلال ورته پرېولې خلال او وڅکې لمبه مو راچولې ده نو غوښې برابرې سولې شو خوندور لمر راوختی وروسته له بارانه باد خو نو مه شوروشي سارسې درېدلی نه دی ډېر جوش مې نور کیسې خوړې نه یې دغه وضعیت ته راورسېدې یوه نه وایه چې مقصد داسې دی یا داسې شی چې خراب یا داسې سم انتظار به هم درته وکړې ګوره هغه دی یا مال داسې سوی دی ډوډۍ په دا وخت کې دا پسونه مرالو دلته اوبو ته داسې شی پوخ کړه ته راورسېدلې لیمبو هم شته خوند یې وګور به دا اجازه درشه ده د چا شی چیرې ده په کښې کې هغه هم در ښکاره کړم بیا ونه وایاس چې نشته په کښې کې ښه خو تښتې
بسم الله الرحمن الرحيم. وش دغدغتي؟ أرشدة؟ يا رب ثانك يو روالو أرشدة فات. سلبا سلك نمرية ستاسلا سلبا زركي. دا سبا صورت أوفر دوري جمو خلالة. تقريباً شل منتا يا ديشتي كيشا وخوا ديشتي كيشا وخوا مازال دي تركابل پوري نو تربياتي سربينو لا لا فامان شو وقت